بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نن درته د واتس اپ باره کې چې یو څلور نوي خصوصیات پکې راځي دا غي باره کې د خبرو کوم. واتس اپ نن سبا تقریبا هر چا سره دی. واتس اپ کمپنی هم کوشش کوي چې نوي او په زړه پورې خصوصیات پکې دغه کې وړاندې کړي. نو څلور نوي خصوصیات واتس اپ اعلان کړي دي. څه به د اګست میاشت کې اېډ شي او څه به راتلونکي دوو میاشتو کې اېډ شي. دې نه مخکې اول ځانګړنه دا ده چې واتس اپ څه وخت مخکې یو آپشن یو خصوصیات دې کې اېډ کړي ونس ویو په نامه. دا غي خصوصیت دا کچیر ته تابو وختل چې چاته تصویر ولېږي یو عکس ولېږي او د عکس هغه صرف یو ځل وکتل شي دویم ځل یې هغه ونه ګوري. نو دا یې پکې اټ کړو. نو هغه آپشن چې بتا پاله ک پکې هغه خصوصیت نو هغه بال تکس لا هغه به صرف یو ځل چې کلیک پیو کو نو بس عکس باغه وکړه هغه به ختم شو هغه سره دویم ځلې هغه نشو کتلې چې هغه وګوري. دا آپشنو مطلب دا عکس ما سلیکټ کو دا وی وانس فیچرز دا چې دا کورسر په خوځو مده چې به کله ته ان کو دسی. نو دا عکس با تا چې چاتم لګن واغې ته په دې شکل باندې تل د شانتي واغې ته په تل لګید چې تصویر راغلی دی او چې دې باندې به کلیک وکړل ته نو هغه به صرف یو ځل دا کتلې شو دویم ځل سبا ختمې ده. خو د دې پرایوسی به لمن ځتل نو خلک به پوښ سکرین شاټ به تیا غسته. نو د دې د خاطر واتس اپ اولنې ځنګړنې خصوصیت دا اٹکې چې ونس ویو فیچرز نه به سوک سکرین شاټ نشي غستلې دا به اٹکی پکې. دویمه خبره دا د مخکې چې به تاسو کلم یو ګروپ کې چا اٹ کړی یا به یو ګروپ تاسو لیو کوو پرې خود به نول ته به راتلل چې پلانکې یا څوک چېر څوک به یاد کړي لفټ د ګروپ پرې نو ټول ته پته لګېدله. اوس دویم فیچرز دا غو دا دي خصوصیت دا اٹ کوي پکې چې یو څوک ګروپ پرې دی نو هیڅ چاته به پته نه لګي بغیر د اډمین نه. فقط اډمین ته به پته لګي چې د سړی ګروپ پرې خوده نور به هیڅ چاته پته نه لګیږي. دریم چې لاس سینو لاس سین په واتس اپ کې چې دی هغه تاسو کولی شئ چې مکمل بند کوي مطلب چاته نه خول کیږي. نو اوس واتس اپ دریم نوې خصوصیت دا اټ کوي په واتس اپ کې چې کته تاسو غواړئ چې یو چاته بیخی پته ونه لګي چې دا چا سره څه وخان شوی او څه وخت اف شوی تاسو به نو هغه ته پته نه لګي ته اوس چا سره چیټ کې او نه غواړي چې بل کس ته پته ولګي چې دا څه وخان شوی او څه وخت اف شوی نو دام پکې اټکې. مخکې به دا شو چې به مکمل اف کو یا به مکمل آن کو چان به کنه خودلی به چا په دې کې به لا سین نه خودرته. نو اوس به لا سین ستاسو په خوخه مطلب ته غواړي چې چاته وخه چې یعنی څوک ګوري چې دا کله ان شوی او کله اف شوی څوک یو نه ګوري چې کله ان شوی او کله اف شوی چا سره چیټ کې بل څوک یو ګوري او نه ګوري. نو دا پکې درې مزنګړنې اٹکې څلورمه پکې دا اٹکې کله چې به تاسو واتس اپ کې او چاته چې ولېګ نو هغه به تاسو یو سات اته دقو او شپږ سنو نو وروسته نه شو ډیلیټ کولی. په دې جریان کې تاسو هر کله به وغوښتم نو دواړه طرفه به هم ډیلیټ کولی شو. ډیلیټ فار ایوری ون آپشن د یو سات اته دقو او شپږ سنو لپاره. واتس اپ څلورم فیچرز دا اټکې پکې چې دا ځنګړنه اوږدې دا ټایم لیمټ چې دی دا تقریبا دوه ورځو او دولس غنټو ته واړو. نو دا څلور آپشن فیچر چې دی واتس اپ د دې اعلان کړی دی او سبا د اگست کې اټ شي او سبا د جون جولای کې اټ شي. ډیره مننه لیدونه.